سوسرا زه خو د ګلونو یو ذات غونتې بلبل وم تا خو را له جون کو ستا دې غټو کو ناټو ناټو سر یا په فیورټ گانا دا مطلب یا چې د شلې دلی یارې بیا تړي بندونه اسکا غړې بګر زیدما یا پتا مې نشم لانی ولی ګرځو ما داز مرود کر سړیو ما پتا مې نشم کی دړان مې زغلوي پلی ونا جنې مې تل کو یار یا په خو خمیر وی دایته باندې بیٹھو دم سره یا تو غانا خو تاسو ستا د مور په ټیس پکې دم یوکسه د نسړی لوټو سندره دې ګډه وړه کړه دومره ښه ګانه روانه وه بس دا ستا د پاره سپیشل ګانې ویلې ستا د وچو کو ناټو سره دا سی ګانې ویلې دا چا چا د پاره وې سپیشل ګانې وې مړه تری موبایل ته پورا نه ناشتا یا دلګ مخه مخ کې نه سوز سوق دی خوري سوق دی سد سد خوري می کنا خوري می کنا لګ دې خو شا چې خوړې نه اوس په ته پورا ویم نه خیر دی بس اے ته وسې وازی ودی کیږي نه ځم می سره ودی کیګم او تلا وسم نه بالغ یو کنه مور بدل غه پي مې درته نه بالغ زما مور ما سره ډیره مینا کوي ښه ځکه والله واحد په دنیا کې یو مور د په بچي وای د بچي زړه په تیګو د مور زړه په زوی او کنه دا خبره ده کنه زما مور ما سره ډیره مینا کوي زما خبره لاړه تا به پاره ولولام تا سره مینا کوي ولی ولام د سره مینا کوي خدا مور چې دی جدا کوي سوق د مور نه چې دی جدا کوي سوق خبره هغه خاون زمري مري د مور په شان مینا د لنشي در کولې او کنه بي چې به سړی لکه مینا ور کوي هغه په پامین نشي در کولې د مور مینا پاکه ای کنه بس هغه کیسه مطلب مقصد نه کنه په مینا کې وایي ولی زمنګه په مینا کې صحیح کنده درته لګې دي غني درته لګکاری پکې او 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 عجیب خبره شي ماشومان بدن مور نه پیدا کیته او اوکی اوروا مړوا مړوي شي زورکشا الله حافظ بھائی آی نو سړې سنمې سوها الله حافظ بھائی اوکی اوکی ٹیک کیئر الله حافظ خشې ومنه قدرتی را دن نشو قسمت دیکھو داما صرف ودرے جانا جانا کے دلے وہ دو گو رتا سر سوگ رشتے کما سچے مڑوی سی مڑوی سی کے دلے او ما سکڑی ترا پا دیختو شکڑی آغا سی داغا خراب شوی ما تا پاتا دا تا آغا سرکاری بنگڑی والی نه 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 دغه میکړو واپس دغه کوم پور کلی کې په بنگړی لکه نه اډورټایزمنت یار جان اډورټایز نو تا بختو کې را شی کړی بس خوشی غول می وخړو چې ما کړو یار اے ویلې برو ګره کسونه دی ور کړی دا چې چا در نه غختلی دا انکار دی کړی نه دی نو په نه دی ور کړی دا بل کار دی کړی نه دی جہان زخم په تشناب کې راي سار خدا سينه الله پامن زما زخم په تشناب کې راي سار وي زبي سره خدا وسي وکي وکي خبره فرند دلته اوس ماته انتظار کوي چیرته وا غي ته خو زما ته تر ریکوست نه کیږي